سونی ولا آس دی وخت خبره دی یو کلی کې وړو کشان محل وو په اها محل کې بادشاه اوسېدو کوم کلی کې چې د ها محل وو اها کلی کې د مڼې ولای واونه وه اهې مڼې به د سونی ولا مڼې نیولې یوه ورځ هغه کې یوه مڼه کمه وي نو د مڼې چوکیدار بادشاه ته ورشي بادشاه سلامت مڼه نه وه مڼه کمه ده پته نشته ده چې چا غلا کړې ده اره دا څنګه کیدلی شي مڼه چې چا غلا کړې وي هغه دې معلوم کړی شي زر تر زره دې سزا ورکړی شي ٹھیک ده بادشاه سلامت ته فکر مه کوه مونږ معلومات کوو تاسو زر تر زره د هغه معلومات وکړو دا خو زمونږ نسل ته به کوي په دې کې یوه ورځ تیره شي چې وګوري یوه بلا مڼه هم غایبه وي اره دا خو یوه بلا هم کمه ده دا غل اخر څوک ده زه باید بادشاه ته ووایم بیا عبدالرحمن بادشاه ته ورشي او هر څه ورته ووایي اره یوه بلا هم غلا شوله که چا ماته دغه غل معلوم کړل نو زه به هغه ته انعام ورکوم انعام بادشاه سلامت زه به خپل مشر بچی ته ووایم چې هغه ورته د شپې پرا وکړي ٹھیک ده ته خپل بچی ونې ته ولګوه چې هغه غل معلوم کړي ښه بادشاه سلامت ته فکر مه کوه الله به هر څه ټیکي بیا عبدالرحمن کور ته راشي د عبدالرحمن دوه بچی وو د یو نوم سلطان او د بل نوم خان سلطان بچی د سونی والا مڼی نه مڼی غلا کیږي بادشاه وویل که چا هغه غل معلوم کړلو زه هغه ته انعام ورکوم ابا جان زه به مڼې ته پاره شروع کوم ستا څنګه خوښه دی چې زه هغه غل معلوم کوم او بالکل ما ورته تا نه وویل چې زما سلطان بچی به غل معلوم کړي ډېر ښه ابا جان زه نن مڼې ته پاره شروع کوم چې هغه غل ونیسم بیا سلطان مڼې ته پرا شروع کی کله چې شپه شي نو سلطان خو بیا ولی شي سحر وختي چې وګوري نو یوه بلا مڼه هم کموي سلطان بادشاه ته حاضر کی چې نن دغه پرا کوله بادشاه سلامت نن زما مشر بچی پرا کوله هغه باوجود یوه مڼه غلا شوله نه چې دی پرا نشوه کوله نو بیا دې ولې پرې ته ودرولو بادشاه سلامت زه معذرت غواړم نن به زما دویم بچی پرا وکړي که دی هم غل معلوم نه کړو نو زه به دې ته پنسي ورکوم پوه شوې بیا عبدالرحمن دویم بچی غل معلومولی د پاره ولګوي کله چې مخام ټایم شي خان د حل انتظار کوي ډیر ټایم نه بعد یوه کمتره راشي اها کمتره د سونی وي مڼه کټ کې اها نه لاړه شي ارے دا خو د سونی والا کمتر وا زه باید بادشاہ ته معلومات وکم چې دغه مانی دغه کمتر غلا کوي په سبا خان بادشاہ ته حاضر شي او هر څه ورته وایي چې دا غلی د سونی والا کمتر کوي زه د سونی والا کمتر دا څنګه کیدل شي زه غواړم چې هغه د سونی والا کمتر اونې وایي شي بادشاہ سلامت ای کمتر پسې زوم ته فکر مکو وا هغه بدل ته کیدل ته حاضر کوم ٹھیک ته لاړ شه اها کمتره اونیسا که تا اها کمتره دربار ته راوړله نو زه تا ته انعام هم درکوم بیا سلطان اهې کمترې پسې روان شي په لاره کې ورته تلو تلو کې یوه لومړی راشي ای هلکه چېرته روان یې ما ته ووایه چې زه درسره مرسته وکوم زه اها د سونی والا کمتره لټوم تا ته خو څه معلومات نشته دي ها ته هغه د سونی والا کمتره لټوې هغې ته چې ورځې نو مهې کې یو ځای دی هلته کې دوه کوره دي یو کور ښایسته دی او بل کور خراب دی ته شپه هغه خراب کور کې وکړه د ته څو په زول خبرې کوې دماغ مې مه خرابوه داسې نه وي چې دلته کې دې تخته کومه سلطان اهنا روان شي په تلو تلو کې ورته هغه دوه کوره راشي کوم کورو بره کې چې لومړی ورته ویلي وو اری ما ته خو لومړی ویلي وو چې خراب کور کې شپه وکړه زه خو چې کم عقل نه یم چې زه به خراب کور کې شپه کوم مانه بې وکوب جوړوي بیا سلطان اها کور ته ورشي کوم چې ښه وي ډېر ټایم تیر شي خو د سلطان پتا نه وي اخیر بادشاه وایي عبدالرحمنه ستا بچی څنګه نه راغلو ډېر ټایم وشولو راکته بادشاه سلامت ما ته هیڅ پته نشته دی چې کوم پلو ورک شولو اخیر بادشاہ سلامت زه اهی کمتری پسې زم زه به د خپل ورور معلومات هم وکړو او کمتره به هم ونیسم
ٹھیک دے لار شکتا اہا کم تر راوڑا نو ستا دا دی محل وزیر جوڑاوما بیا خان محل نا روان شی پلارکی ورتا اہا لمڑی راشی کمچی سلطان تر غلی وا اے حلکا تو ہم لکا اہا کم تری پس روانی او بالکل زہم اہا کم تری پس روانی خدا تا سنگی پتا دا چیز کم تری پس زوم بیا لومړی خان ته هر څه ووایي چې تانا مخکې هم یو کس راغلی و هغه هم کمترې پسې روان و ستا ډېره مننه کوم چې تا ماته دومره معلومات راکړلو که ته نه ونه اوس به زه کوم پله تلم تا ماته ډېر ښه هلک لیدی شي راځه زه هم درسره هغو کورو پرې ځم بیا لومړی خان سره روانه شي او هغو کورو ته یې ورسوي خان زړه کور کې شپه وکړي او چې کله وختي شي نو لومړی وایي اے هلکا دینه مخکې چې زه هغه کم تر یو غلو اړې کې دی هلته کې ډېر خطرناک غله دی پوه شوې نه خو زه هغه کم تر څنګه غلا کومه چې غلو ماته زلل ونه رسوي هغه غلو سره یو آس هم دی هغه آس د سنې والا آس دی ته به اول هغه کم تر غلا کړې بیا به آس باندې کینې هغه نه به راوځي ستا ډېره مننه کوم چې تا ماته معلومات راکړو زه هم داسې کوم څنګه چې تا وویلو بیا خان د اهو غلو اډې ته ورشي په اډې کې صرف دوه کسان موجود و نور غلو پسې وتلي وو اے هلکه ته دلته کې څه کوې تا ته پته نشته دی چې دا د غلو اډه دی ما ته پته دی چې دا د غلو اډه دی زه تاسو ته د سنې والا کمتره او آس بره کې یو راز ښیم ستا دماغ خراب دی د دې به څه راز وي خو د سنې والا آس دی که نه د دې راز دا دی چې کمتره او آس یو بل ته نږدې کی نو بیا سونا پیدا کیږي څه سونا به پیدا کیږي دا به څنګه کوو لږه طریقه ښې وښایا که نه ته فکر مه کوه زه درته طریقه ښیم خو تاسو ماته د کمتره اجازت راکړئ چې زه هغه لاس کې راواخلم بیا دې نبد خان اها پنجره راواخلي هغه نبد آس بندی کینی آس اغانه په منډو کې د غلو اډې نه وځي یا پلارات لوت لوکی ورتا سلطان راشی پس مکا پروت وی او یو لاسی هم نوی سلطان دا پتا سی شی وی دی یو لاسی هم نشتا دی دا سنگی خان او رو را مانا یو لاسی کٹ کرلو نورا می ور نزان خلاص کو دا چادر بانی کٹ کرلو دا کم زالی موشی دا بانی لاس کٹ کرلو خان آمد آهی لومی ویلی و چی آغا خوب پورتا منا وزا زچی آغا پورتا ناواتو نسوڑی خور ما بانی اٹیک وکرلو بیا خان سلطان ځان سره آس بندی کی نوی او روان شي پتلون لوکی اها د لومړي ځای ته راشي هلته کې لومړي مخکینه موجوده وي خان ته خو ډېر بهتر ځوان یې چې تا آس راوستلو لومړي دا هر څه ستا د وجې وشولو تا موږ سره مرسته وکړله ته موږ سره ځې ارې نه زه نه شم تللی زما دلته کې کور ده زما بچي دي تاسو لاړ شئ تاسو ته ښه ژوند غواړم خامون در نزو تا په خدای سپرو د الله په امان بیا خان او سلطان دربار ته روان شي کله چې دربار کې آس او مرغۍ پیش کی نو بادشاہ ډیر حیران وي هغه نه بد بادشاہ وای خان ته و کی سره ډیر بهادر ځوان یې چې دا د سنی ولا آس هم را وستو زمونږ خو سوچ کې هم نه و چې د سنی ولا آس په هم وي بادشاہ سلامت دا ټول کمال ما سره لومړی وکړلو هغه سره ډیر مرسته وکړه خانه زه تا د دې سلطنت بادشاه جوړوم نن الې ته د دې بادشاه یې ځکه چې تا د سنې والا آس ما ته راوستو زه به د دې سلطنت بادشاه یم ستا ډېره مننه کوم بادشاه سلامت دوستانو د ها ویډي دغه پورې وه دې ویډي کې داسې څه سبق دی چې هغه زموږ ملک کې روان دی کمنټ کې جواب لازمي راکې او که تاسو دغه ویډي خوښه شوې وي نو دا درسره لایک کې او چینل درسره خامخا سبسکرایب کې بل ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان.